په دې آیت کې د اودس هم طریقه ښودلی شوې ده او د تیمم پکې هم طریقه ښودلی شوې ده چې اوبه وي نو تاسو به اودس کوئ چې اوبه نه بیا تیمم به کوئ اودس کې څلور فرایض ذکر کړي دي هغه څلور فرایض کم دي مخ انځل دي لاس انځل دي مټې څنګلو سره سر باندې ما سره د خپو انځل دي څلور اعمال د دې نه مخکې څه سنت هم شته دی ورسره لکه خولې توبه اچول مزمزه پوزې توبه اچول استنشاق لاس وینځل دي دا سنت اعمال دي پکې دا د غوږونو مسه ده پکې وغیره وغیره د دې څلورو فرایضو حکم الله په قرآن کریم کې وکړ نبی علیہ السلام سره لاس وینځل او خولې توبه اچول او پوزې توبه اچول ولې ضروري کړل د هغې وجه دا ده چې اودس په پاکو اوبو باندې پکار دی د پاکو اوبو پته به څنګه لګي چې درې صفتونه پکې وي خوند رنګ او بوی یو خوند دی یو د هغې رنګ دی بل د هغې بوی دی چې دی دا اوبه چې دي بې رنګه دي بې بویه دي بې ذایقې دي ناشنا غونې شی دی چې ذایقه پکې نشته دی او سکېږي بلکې د څه شي ذایقه چې پکې ور واچوې نو بیا اوبه نه ښکاره کېږي داسې الله تعالی یو ښکلې ماده پیدا کړل الله تعالی د کم نعمت به موږ شکر وباسو ځکه الله وایي چې وإن تعدوا نعمت الله لا تحصوها نشو شمېرلی دا اوبه په هر څه کې استعمالېږي دا درې صفتونه به له موږ ګورو نو وایي چې لاس وینځې په دې به تا ته د هغې رنګ معلوم شي سړی لاس وینځي ګوري لاس ته رنګ به معلوم شي چې دا شربت دی که اوبه دي شملې دي لسې ده پۍ دي دود دي دویم نمبر چې خولې ته اوبه واچوې نو تا ته به یې د خوند پته ولګي چې دا اوبه پاکې دي که نه دي دا شربت دی څه شی دی او دریم نمبر چې پوزې ته اوبه واچوې د بوی پته به تا ته ولګي نو دا درې سنت د دغې فایدې دپاره دي چې ته کم څلور فرایضو صدا کې نو چې دا په پاکو اوبو باندې دا اودس ته وکړي داسې نه وي ځکه په مای مطلق باندې اودس کېږي په مای مقید باندې اودس نه کېږي ما هغه اوبو چې د هغې اضافت چاته وشي مای مقید چې ورته ویلی کېږي لکه ماء الباقي الله د لوبیا اوبو لوبیا دا اوبه په دې فقه د کتابونو کې ډېرې مشهورې دي ماء الباقي الله په لوبیا په اوبو باندې اودس کېږي که نه کېږي چې دا ولې تاسو به ته شته د دې وجه دا ده چې دا لوبیا چې ده د مدرسو خوراک دی پخوا راسې به د لوبیا د خوراک او د دال د خوراک د پخوا راسې مدرسو کې دی وجه دا ده چې دې نه بغیر مدرسه کې طالبانې په سوونو زرګونو هغې ته بل څه شی نه رسي نو لوبیا او دال دا آسان خوراک دی نو ظاهره ده چې مدرسو کې خو بیا لوبیاګانې هم داسې چې 100 خوړ ورته خلک وایي طالبان که نه 100 خوړ هغه بالکل نری او کله کله داسې لوبیا هغه دانه پکې یخ کې ښکاري نو په دې وجه باندې دا موږ یو پیښ تفهیم کې وو موږ سره یو ملګری و د میدان یو ملګری و نو هغه چې موږ دغه ته لاړو مطبخ ته نو هغه لوبیا چې و هغه ډېره زیاته نرو وه یو څو دانې و پکې وې په کاسه کې 2-3 دانې و پکې وې ډېرې به نه او ورځ به چې ته والله عالم څه مسله به راغلې وه اګر تفهیم کې خوراک ډېر مزیدار به و مولانا به راتلو ویل ګوره ویل اودس پې کېږي ویل اودس پې کېږي بالکل خوند رنګ بوی هغه شان دی د اوبو دی نو دا ماء مقید باندې خو اودس نه کېږي دا ماء مطلق پکاري البته ستاسو د اصول فقه کتابونو کې دا ویلي دي چې بعضې داسې اضافتونه دي چې د هغې اضافت باوجود ماء مطلق یو مقید کېږي لکه ماء صابون او ماء الاشنان اگر چې دا اوس مقید دي په صابون او اشنان باندې خو بیا مو ته ماء مطلق وایي ماء مقید ورته نه ولې ځکه وایي دې د اطلاق د مطلق دا نوم ډېر مضبوط کړی دی یعنی ماء مطلق ته ماء مطلق په دې وجه وایي چې د اسمان نه را نازل شوي دي چې دا پاکول کوي نو صابون هم پاکول کوي اشنان هم پاکول کوي نو که چېرته اوبو کې صابون غورځېدلی نو په هغې اودس کېږي اشنان پې غورځېدلی دی په هغې باندې اودس کېږي د بیرې پاڼې پکې غورځېدلي دي ماء البیر نو دا هم د پاکۍ دپاره استعمالېږي نو بیا پې اودس کېږي خو دا نور کله کله په خوړ کې یو ډنډو کې یو په هغې د چینار دا پاڼې د توتانو دا پاڼې دا رنګ یې بدل کړی په دې باندې اودس بیا نه کېږي د هغې نه بیا تیمم پکار دی